கடமிச்சு பார்க்கடா சதுரானதுரானையே ஓஷடல் உரக்க கரிபீசா சஹ்வாக ஹ்வாகையே ஓஷடல் கடமிச்சு பார்க்கடா சதுரானதுரானையே ஓஷடல் உரக்க கரிபீசா சஹ்வாக ஹ்வாகையே ஓஷடல் உயே வேல்ச்சே மஜா نشی زندگی بغیر لطانا زڑ زما چودشی تکران لاڑ لے جانانا رزق خورا درومی رزق خورا درومی لاسمانا ویلی چمڑا کے گم صدرا ندرا نئے او جڑل ورکا غریبی شا سخواگ خواگ یہ او جڑل واہ ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه ویرو کا غریبی شا واقعی غریبی خو بده بلا ده او ډیر زوره ورم ده دا غریبی انا نو سړی دا کوي اسی شفاروق سپتا سوای جی غریبی زوره ورده غریبی زوره ورده سکه بجلیم زوره ورده غریبی زوره ور ډیر دی په دنیا انا از ممکن کی وبه واقعی بده خبره کول وی الله وی زوره ور زورو بکی انا غریبی ډیر زوره ورده واقعی غریبی نه وی نو بس ځوانان بچ کم دین نو نو مسافر کېدل کا ز ډېر ورکو ما سکول ته تلې و ما نو په سکول کې زما یو په داسې ناستو و مونږه په ټټونو باندې کې ناستو وخت خو سکولونو کې دا بینچونه نو لاندې په ټټونو باندې کې ناستو هغه ما هغه ته پټ وایو تاسو بچ سو تا وایو ټټ مونږه به ته پټ وایو هغه باندې ناستو ما اوس ماستر دې ټیم زمونږ چې سکول ماستر کوم استاد جی مې وغه وتلې دې اوز په تخته باندې ملګی موزان سره مې یو غانم بس یې سارا کړه دا کنه غانم وایما ها چا فاروق سی وکما غانم چې تاسو زمزمه کوله دان سره یار جی اغه ټیم دغه یار خلاړو دبل چا شو ای زندګیا اوس کړهګا تا ته چاویل چې مېن شا تات چاویل چې نو دا خو هغه ماستر صاحب خو کنه چې یار دنه لاړو ته بس اوس تراشه کنه نو په دې خبره باندې کنه تا ما وړو کې ماشومې ته دا یار غانه وای یار خو لاړو دا بیا زما یو نظم ما ویل او تاسو باور دلې هغه کلی تمرا درو ما خیه مسافر لالیا په وطن سلګیا دي ته شفاروق صاحب شفاروق صاحب دغه مور دلې دی خو تاسو نه چې کم دین د شیر په شکل کې خوان نه کوي تاسو نه زمزمې په شکل کې چې وره او نو هغه ډیر خوان کیږي چې ټول مسافر دا وخت تاسو ته ناستي چھ لٹھ لے زدا ہر دور کارویم بدنام کڑے چھ دا ہر جبر کانویم زمالو یا گناہ دادا چھ پختویم زمالو یا گناہ دا اگا الفاظوں نے دا سے ہو کلی تمرا درما خیے مسافر لالیا او وطن س لگیا دیتن یہ خبر لا لیا کلے او ساغ کلے نہ دے ہنگامے لگیا دی ستا ہن دے خکل ظلمی تل مری دما کے لگیا دی دغا شاندیر اوڈ نظم ہو اغا مطابق اغا تیم حالاتم دا سے ہو لکه بیا په انټرنیشنل سمره چې پښتانه دي کا په امریکا کې دي لیا یورپ کې دي لا په کوم ځای کې دي نو هغه نظم سره بیا زه ډیرو خلکو زما مینوالم پیدا شو په جنګلو مو شو صحیح تر تاسو زما زړه ته ګوري نو زه بیا غزل غزل ته وور بس غزل ته وور او ټولو ټولو ریدونکو لیدونکو ته ډالې وي اور سرا ولاړیم تنور سرا ولاړیم خدایا د حالات او دا نسور سرا ولاړیما اور سرا ولاړیما تنور سرا ولاړیما خدایا د حالات او دا نسور سرا ولاړیما یو می دزل سر غلامه ساده پر ژوندې یما یو می دزل سر بلمه ساده پر ژوند یما زوی سرا ولاړ یما کلور سرا ولاړ یما
خدایا د حالات خدا ناصر سرا ولاړ یما کاولې پکور کدا پختون پیدا کولما تاولې پکور کدا پختون پیدا کولما اوس خو با درور او دا تربول سرا ولاړ یما خدایا د حالاتو دا ناصر سرا ولاړ یما اور سرا ولاړ یما تنور سرا ولاړ یما خدایا د حالاتو دا ناصر سرا ولاړ یما دا د اقبال مومن صاحب ډیر ښکلی یو غزل دی تاسو واورېدو ډیر ښکلی ډیر ښکلی شاه فاروق صاحب ډیر مزیدار مسافر په دوبه کې په قطر کې په دوحه کې او دغه شانتي ورسره چې کم دی نو ګیر چاپیره پراته دي او پښتانه دي او مسافر دي او هغه راته سیسه ستاسو په زړه باندې ښه راځي هغه راته وره هی کچھ ہو نکے گی پشور نکے گی کچھ ہو نکے گی پشور نکے گی مینا خو مینا دا پزور پزور نکے گی کچھ ہو نکے گی پشور نکے گی مینا خو مینا دا پزور پزور نکے گی مینے تر دغے حدرا وستما مینے تر دغے حدرا وستما اس پروا میں پپے غور نکے گی اس پروا میں پپے غور نکے گی مینا خو مینا دا پزور پزور نکے گی دا شیر واورا جی ہوگی ہوتا مینا خو مینا غواڑی وینا غواڑی مینا خو مینا غواڑی وینا غواڑی دا لاس پلاس سودا دا پور نکے گی دا لاس پلاس سودا دا پور نکے گی مینا خو مینا دا پزور دا دا افگار بخاری یو ډیر ښکلی شعر دی دیکھے کمی نہ غواڑے نو ملنگ شپ سے کمی نہ غواڑے نو ملنگ شپ سے افگار حج چرے پکور نکے گی افگار حج چرے پکور نکے گی مینا خو مینا دا پزور پزور نکے گی واہ ډیر ښه شاه فاروق صاحب څه کمال دی وکړه والله غزل بیا په تلو تلو کې وکړې چې مې بار کړلې څه درانه درانه وجړل هم دغه یو څو شعرونه زمزمه او بیا به تاسو ته اجازه درکو دا به ټول اورېدونکو لیدونکو ته ډالۍ وي څوک چې مسافر دي او څوک په وطن دي کوم ځای هم دي شاه فاروق صاحب په دغه تاسو راو سه کډمې جی تاسو را تاسو په کډمې چې بار کړه کډمې چې بار کړه صدران درانې وو جړل ورکه غریبی سا سخواگ خواگ یه او جڑل کڑا می چه بار کڑا سدران دران یه او جڑل ہے ورکه غریبی سا سخواگ خواگ یه او جڑل و یه ویل چه مزا نشی زندگی بغیر لطانا زڑ زما چودشی تکرا نہ لاڑ لے جانا نا نہ بمرو دلو گے رزق خورا درمیلا اسمانا ویلیے چمڑا کے گم سخواگ خواگ یہ اوجڑ اے کڈا میں چھ بار کڑا صدران درن یہ اوجڑل واہ ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه شاه فاروق صاحب ډیر مننه کوم ستاسو
دیوی ته د وخت ورکولو مون سره د خبرو کولو.